مفتی صاحب داغی خدان کے عمرہ روان دی کسان دلتا وہ بھرپور احتجاج مونگا کہو دا کارونا مارونا مونگ ٹول عمر کر دی دا پیسے مونگا ٹول عمر گٹلی دی ان شاء اللہ دا خپل نبی شان دا پارا اور دا اللہ تعالیٰ دا پارا دا پیسے دا رہائشنا دا مونگ دا شان دا والے شوی دی دا اس قسم حیثیت و مانن لری ان شاء اللہ مونگ بدا انڈیا تا خایو چ مسلمان مرن دے او مونگ با باہر لور کے چکن دیر دا آواز اچتاو مونگ دا پاکستان سانا اداری دی اگی تم دا وینا کہو چ دے جواب والا ور کے او دی بان حملوں کے دا بغیر حملے نہ دا انڈیا دا کاپران نہ سمی گی مونگ با انشاءاللہ پا دیکھ پلو وڑو وڑو کلو کے پا دیکھ پلو قصبو کے پل احتجاجو نہ رکاٹ کو او مونگ با روزو زدے ٹولو سان سیاسی گندر چی دی سان سیاسی پاٹے چی دی اگی زدے دا وینا کم چی صرف دا اٹ دا پار مروز ہے صرف دا خپل دا نبی شان دا پار روز ہے دا اللہ دا شان دا پار روز حدیث مبارک دی چاہتا دب خپل اولاد نہ دخبل مور پلار نہ دخبل خد نہ اگیتا نیما تو دا زما د امت نه نه دي مان ته هغه د مونږ د سر ګل دي او مونږ دا غل په مال جان اولاد هر څه قربانو نه نه تکبیر نه نه تکبیر څنګه چې تاسو ته مو وی چې څنګه سیاسي ګوندونه دي هغه ټول تاسو د دې سوشل میډیا د دې مې فرند میډیا او د دې رقم میډیا حواله سره زه دا وینا کوم چې روزه وټونه موټونه د تاسو راوته خلکو په بینه باندې وټونه درکړي او دا هم تاسو یو فرض جوړيږي چې روزه